السلام علیکم منوال امید ترم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. جلد علی خان خان خیل می یو خسته ځوان د دونوم دی پیسر چې د دوستۍ کولو نه انکار وکړم، هغه بل ظالم را پاسېدلې دی او جلد علی خان یې بې دردۍ سره قتل کړی دی. راځئ منوالو، مکمل تفصیلات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. موږ ساده ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کو چرې زمونږ پدی نیوز کلک چینل کی نوی ہوئی چینل ہم نوی سبسکرائب کرا، مہربانی ہو کہ تب زمین دا نیوز کلک چینل دسا سبسکرائب کری خواہ و سادہ ٹلے نشان ہوا چھا یو نوی معلومات ویل جو تاسو تا پاسانی باندی در ورسی گی. عزت من ہوا سو زدا غا شانتی پا کسما کسم ترکو باندی مرکی گی چینن سنگا. عزت منو جلتا دی خان خیر کی دا غا یو خستا زوان دا دوستی کولو نا انکار و کولو پیسر خلق چې بیا خپل دوست سره پاسېدلو او پیسر خلق کې ډېر سره بې دردۍ سره ویشتو. افسوس چې دا زموږ معاشره کې دا معاملې روانې دي، تر اوسه پورې د دې مخنیوی ونه شو. خو عزتمنه جټ علي اسماعیل خیل ضلع کرک کې دا پیسر نام الګ سره د خپل دوست د لاسه قتل شوی دی. د دغې د وجې نه چې خپل دوست نه د دوستۍ کولو نه انکار وکړو، یعنی د یارانې کولو نه ترنه انکار وکړو، نو هغه ظالم پاس دو چې تما سره یارانه نه کې. نظم نه غواړم چې بل کس سره خیمه کې. عزتمنو چې هغه تمانچا راواغسته په سر یې ورته کېښودل او بې دردۍ سره یې قتل کړو. خو مینهوالو، الله تعالی دې دله په جنت کې ښه غټ مقام ورکړي، او کوم یو چې قاتل دی هغه دې ونیول شي او هغه ته د ټولو نه ښه غټه ښه سخته سزا ورکړل شي. مینهوالو، مرګي لږ صبر وکړه، ستا راتلو ته څه حاجت خو نشته. زموږ د ګور په شان ځوانان تا ته پخپله درځي. مینهوالو، زموږ د سر ته نن ورځ خبر د دې زه پورې د نوی معلومات لپاره تاسو زمونږ دا نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلۍ نشان وخه چې ښایي یوه نوې معلومات ویل جو تاسو ته په آسانۍ باندې در ورسیږي.